بسات نه تر بسیتا هر څه ستا دی یا الله، هر څه ستا دی یا الله. دا خو ټول ستا په یو کون سره پیدا دی یا الله. الحمد لله رب العالمین، وصلى الله تعالى وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، منار راديو خاغلو أوريدونكو د إيمان پلوشو د خبروني درنو منوالو خويندورونو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. د الله د شكر زيد د الله په فضل و احسان باندې د یو ځل بیا د نوي خبروني د وړاندې کولو سره د ریاض الصالحین د مبارک کتاب څخه د نوې خپرونې د وړاندې کولو دپاره ستاسو په خدمت کې حاضر شوي یو. الله ته امید دی چې تیرې خپرونې به مو یو په بل پسې په دې غرض اورېدلی وي چې ستاسو په علم او په ایمان کې زیادت راشي، او دا د هر مسلمان دنده او مسؤلیت دی چې یوه ورځ باید د بلې ورځې نه علم او عمل په شرع ښایسته برابر شي. وړاندې بابونو کې هم د لمونځونو د فضایلو په رابطه باندې توضیحات ورکړی شو. دا د یو سلو یو نویوم باب را خلاصو او پرانیزو، باب فضل صلاة الجماعة، باب د په بیان د دې کې چې د جمع لمونځونه اجرونه لري. یو زر څلور شپیتم لمبر حدیث ته رسیدلی یو. راوی الحدیث عبد الله ده، د عمر فاروق رضی الله تعالی عنهما زوی ده، جلیل القدر صحابی، طالب احادیث النبی صلی الله علیه وسلم. ده هغه جلیل القدر صحابی ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ټول کارونه ناستپاستا اقوال و اعمال به تعقیبول، او بیا به یې هماغسې ورباندې په مسنونه طریقه عمل کاوه. نو ابن عمر رضی الله عنهما فرمایي چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، بېشکه رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، صلاة الجماعة افضل من صلاة الفرض بسبع وعشرين درجة. د جمع لمونځ غوره دی د تنها او ځان له منفرد سړي د لمانځنه یو په اوویش درجې. متفق علیه، رواه البخاري ومسلم. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه، له ابو هريره رضي الله تعالى عنه څخه روایت دی، قال دی وی قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرمایلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم، صلاة الرجل فی جماعة تضعف على صلاته فی بیته وفی سوقه 25 ضعفا. ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمای چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، دیو بنده لمونځ په جمع جماعت باندې تضعف على صلاته اضافه کیږي او زیاتیږي. فالمانزه ده دمانه چه ادائه که فی بیته پخپل کور که وفی سوقه یا پخپل تجارت خانه و بازار که 25 ضعفا، یو پا 15 مرتبه او درجه. و ذالک وجه داده چه انه اذا توضعف احسن الوضوء، چه کلا ده بنده مسلمان او دسو که او دس پخطو گبانده و که، ثم خرج الى المسجد او بيار اوز لكورا د مسجد شريف بلوري، لا يخرجه الا الصلاة، شنالي رايستل دلرا دخبل كورنا دي مسجد شريف تا مگر لمنز باعث في لمنز ده، لم يخطو خطوة دا بندبكي نقدي فزمك وقدم الا رفعت له بها درجة، مگر لوړه بشي د ده د پاره په دغه قدم کې خودو باندې یوه درجه، وحطت عنه بها خطیئه، او برجیږي او ختمه بشي د یو بلې خطوې په کې خودو باندې د تا یوه ګناه. فاذا صلى لم تزل الملائکه تصلي عليه، چې کله جمع وکي
نو تلوی ملائکان دته دعا کوونکی د اسمان ملائک چې زمکه تر اغلی دی هلته دی دی منز گزار او جمیرانون کی مؤمن ته دعاګانې کوي ما دام فی مصلاه ترسو پر چې خپل د لمونز پځه ناستوي ما لم یحدث تو پر چې دی بی او د سشوی نه تقول وای ملائکه رب العالمین په حق د منز گزار کې اللهم صل علیه الله عز وجل پدې سړی باندې مهرباني نازلې کې اللهم ارحمه الله رحمتونه په نازل کې ولا يزال في صلاه منتظر الصلاه او تلوي سړی حسابې دن کې فلمونز کې څو پور چې دی وکاږي انتظار د لمانځه متفق عليه د بخاري مسلم حديث ته وهذا لفظ البخاري او دا سیاق امام بخاري په خپل صحيح کې په دغه الفاظ باندې نقل کړی دی دا دو روایات د جمع د لمانځه د فضیلت په باره کې چې لومړنی روایت له عبدالله ابن عمر او دوهم روایت له ابو هريره رضوان الله علیهما څخه نقل دي دواړه په دې باندې دلالت کوي چې د جمع لمونځ د ځان لمانځه او د تنها لمونځ څخه غوره دی بیا دو قسمه روایت رااله یو روایت کې راځي یو په ویش درجه د جمیل منزور ده په دوهم روایت کې چاغه هم د تیر روایت په شان صحیح او متفق علیه ده فقای کې دا ارشاد راغی چې نه یو په 15 درجه غوره ده لمونز د جمی وزن لمنز باندې نو دلته دا سوال او پوښتنه را پیدا کیږي چې احادیث خودواړه صحیح دي لیکن دا څنګه کې دی شي چې کله نبی صلی الله علیه وسلم 15 درجه یاد او کله 20 نو علما محققین او ماهرین او د احادیث او فقها او د امت رضوان الله علیهم اجمعین هغه د دې دواړو ترمنځ توفیق داسې کوي چې 20 ثوابونه په نصیب شونه 15 هم پکې راغله عدد اقل دا اکثر سره خلاف نه وي دوهمه جمع د دواړو روایت داسې کې دی شي چې دا بنده مسلمان زحمت او کړاو او تکلیف تکتل کې دی شي کدی د لری زینا په تکلیفونو په یخنۍ کې یا په تاو د لمر کې راځي د د لپاره د جمع ثواب یو په 20 درجه ده او کدی نږدې کور مسجد شریف ته خېجه او کوزیږي د د لپاره یو په 15 درجه د جمع لمونز غوره ده نو د لری او د نږدې خبره ده ولزنی محققین علما په دې نظر دي چې دواړه د جمع والا خو بختور شول لیکن د 20 درجو والا زکه درجه اضافه دي په 15 باندې چې دا غبه توجه په مانځکه او فقه الصلات او مراعات السنه د لمونځ په طریقه به خپو یدون کې وی او سنت طریقې به پکې ډیر عملي کون کې وی دا غیل خاصاتون کې وی نو دغه توجه او دغه اطمینان چې د پسینه کې ده او په دغه توجه او اطمینان سره لمونز ادا کړ د هغه لپاره یو په 20 درجه شو او دا بل چې د هغه په نسبت باندې دومره د قوي توجه والا نه ده نو هغه مستحق ده چې هغه له یو په 15 ثوابونه ورکړي شي دا خبره دون د فکر او د غور نه ده د فکر او د غور دا ده چې یو لمونز په 20 درجه دی یو په 15 درجه دی یو په یو معنی تبادله کیږي یو لمونز او یو ثواب او یو لمونز او 15 او 20 ثواب دا خډیر غټه سی کړه ده دا خډیر لوی تجارت ته د الله سره دا خډیر بلند او عالی نرخ ده یا الله زب څنګه وکولې شم چې دی یو لمونز په سر می یو ثواب ونشي او 20 ثوابونه او 15 ثوابونه میوشي د دې فکر او د دې سوچ په کار دی د هغې لار دا ده چې جمع جماعت ته تشریف یوسا بل خبره دا ده چې هغه خلک چې بلا عذر په کورونو کې جمع کوي هغه خلک چې هغه په حجرو کې صادر غړی او جماعت او مسجد ته کولی شي چې قدمونه کې دي او ورشي لیکن د دنیا د کاروبار د وجنه د مشغولتیا د وجنه د سیاسي خبرو او بحثونو د وجنه د نور کارونو د وجنه د سهار او ماخوستن یا ماسپخین یا بل منز هغه د جمعه جمع قضا کړي شی او خلک په کورونو کې منز کوي
نو آیا د کور د جمل منز د کور د ځان لمانځه څخه بهتره ده؟ ګورو دی حدیث ته، په دې کې جواب راځي. جواب دا ده چې محمد صلی الله علیه وسلم په واضحو ټکو کې ویلی دي چې دا یو لمونځ چې په اوویشتو لمونځونو قبلیږي، یو لمونځ چې د پنځویشتو لمونځونو ثواب لري، دا ځکه ده چې دې مؤمن ځان ظاهر کړی دی په فوق العاده اودس کولو باندې په خپل کور کې. نو ده په کور کې اودس کړی دی، د جومات په چارچوبۍ د جومات په اودس خانه کې نه دی کړی، له کوره په اوداسه کې وتی دی. او بل د ده د وتلو جومات ته د وتلو بل باعث نه و، باعث یې جمع نیول و. نو هله به د ده ګناهونه رجیږي او د ده د نیکیو درجې به لیکلی کیږي او نیکیو درجې به بلندیږي چې کله دا بنده مسلمان له کوره نه جمع جماعت ته د جمع په خاطر باندې ولاړ شي او هغه هم له کوره په اوداسه کې. نو دلته د کورونو هغه بلا عذره جمع چې خلک یې په کورونو کې کوي ښه جماعت ته تللی شي او نه ځي، د هغې دپاره یو په اوویش ثواب نشته دی. الحدیث یفسر بعضه بعضا، د حدیث یو اجمالی حدیث دپاره بل تفصیلي حدیث دی. روایت د ابن عمر رضی الله عنهما اجمالی و روایت د ابو هريره رضی الله تعالی عنه د هغې دپاره تفصیل شو. یعنی حرص د دې په کار دی چې په کورونو کې اودسونه وکړو. په اودس باندې جومات ته تګ او بې اودسه جومات ته تګ ډېر تفاوت لري، که څه هم د جومات سبیل او د جومات د اوداسه ځای استعمالول دا جایز او روا کار دی، باید ډېر متوجه اوسو. په دې حدیث کې یو بل زیری دی د جمع جماعت والا مسلمان دپاره، وغه دا ده چې دغې د جمع رانیونکي مسلمان په قسمت کې د ملایکانو دعاګانې راغللې. اوس نو چې دی په ښه توګه یې په جمع جماعت باندې لمونځ وکړ او دی په خپل ځای باندې ناست دی اذکارو ته، ځکه د لمانځه نه وروسته پراخه اذکار دي. دا غلطه خبره ده چې کله هم له فرضو نه ملا امام سلام واړی او یا مقتدیان د ملا امام په اقتدا کې سلام وګرځي او فورا اتوماتیک ملا امام هم جګیږي او دارنګ مقتدیان هم جګیږي او په هغه ځای کې سنت ادا کوي. ښه به دا وي چې دا سنت په کور کې ادا شي، چې د دې بیان وروسته را روان دی. ښه به دا وي چې دغه ملا امام اولس ته مخ راواړوي، په خپل ځای باندې ناسي او الله اکبر، استغفر الله استغفر الله، اللهم انت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. آية الكرسي، قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. أو دارنج نور هغا مسنون أذكار شد الصلاة مكتوبة يد فرزي منزن رست صابتي، نباید أغا أذكار طول بزيبان دراولي. إذا كدي حديث كرالة ما دام في مصلاه ترسو چې د خپل لمونځ په ځای باندې دی تشریف لري او بیا اودس شوی نه، او هغه چې بیا اودس شو نو د هغه د جمع ثوابونه وشو او تر دغه وخته د ملایکانو دعاګانې هم د ده دپاره په نصیب شولې. خدا چې بیا اودس په جومات کې ناست یا بیا اودس له جوماته ووت یا بهر اودس مات که، نو د ده دپاره نور اجرونه نشته. یو په اوویش یو په پنځه ثوابونه په برخه شو تر څو پورې چې دی جومات کې ناست و، نو د ده د ملایکانو دعاګانې په قسمت شولې. اوس چې له جوماته را بهر شه خبر خلاص شو. هغه څوک چې په لمونځ باندې سترګې یخې کړې، سلام یې وګرځو، سنت یې هلته راوړه او بیا د بلې جمعې په انتظار ناست دی، لکه اوس موږ د مازدیګر لمونځ وکړو، د هغې نه وروسته اذکار لوستلی کیږي، دعاګانې ویلی کیږي او سړی تر ماښامه پاتې شي، نو دې بنده مسلمان لره چې ماښامه پورې څونه وخت دی هغې کې څونه رکعتونه کیدای شي، دغه وخت خو مکروه دی. په دغه وخت کې بلا سبب بلا عذره لمونځ نشي کیدای. او فرض جمع خو دې انسان کړی ده، مخ په قبله باندې قلارې ناست دی، یا تلاوت کوي یا اذکار لولي یا دعاګانې د الله نه غواړي، دا ټول وخت یې په لمانځه کې حسابیږي، چې دا د حدیث وروستنۍ برخه ده. ولا یزال فی صلاة من انتظر الصلاة.
دا حدیث په ډېر لوی سودا او ډېر لوی نرخ باندې دلالت کوي. الله دې زموږ استاذ دماغ پر روښانه کړي چې موږ په ډېره مینه باندې د الله کورونو جوماتونو ته لاړ شو او جمع جماعت را ونیسو. او هغه خویندې میندې چې کړیږي دې پسې چې یا اله العالمینه زمونږ لمونځونه یو په یو باندې تبادله شو، یا زمونږ لمونځونه هغه په کورونو کې دي او مونږ د جمع جماعت د ثواب نه بې برخې، نو ستا مخې ته د جنت د ګټلو لورې لارې خورې مورې هغه موجودې دي که نه، مه خفه کېږه. او ته چې د عذر د کبله نه په خپل کور کې لمونځ کوې او ارمان دې دا دی چې ارمان ارمان ما هم د نارینه و غوندې د جماعت د پردې په ځای کې جمع رانیولی وی، او په جماعتونو کې خو دا سیستم نشته، نو ستا دغه ارمان انشاءالله العزیز دغه مینه محبت او دغه حرص چې ستا په زړه مبارک کې پروت دی د جمع جماعت منځونو ته، نو بس الله عز وجل به په کور تعالی د دغه جمع لمنځونه بتوفیق الله تعالی نصیب کی. د دې وجنه خ خبره دا نه ده چې زنانه پنځه وخته لمانځه ته اوزي یا د جمعې لمنځونو ته اوزي، اللهم مگر هغه مسجد چې د زنانه و د پاره پکې ټاکلې ځان له لار وي، ټاکلې ځای و مقام وي چې پرده پوخ وي او هلته هیڅ قسم مشکلات هغه وجود ونه لري، او جماعت او مسجد ته تلونکي خویندې انتهایی شرعي حدود مراعات کی، عطر پزان ونه وهي، د ګاڼو شرنګا یې څوک وانه وري، د خبرو پسپسکۍ د نارینه و تر غوږونو ور نه رسیږي، او په ډېر پرده برخه د جماعت کې د جماعت د ملا امام په اقتدا پسې دا لمونځ ادا کی، نو بیا د دې دپاره برای راس دغو نه ثوابونه په برخه دي. وعنه رضی الله تعالی عنه او دا هم لابو هريره رضی الله تعالی عنه څخه یو بل حدیث نقل لی، دی وی اتى النبی صلی الله علیه وسلم رجل اعمى، پستر ګړون یو صحابی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم وخواته راغی، فداه ابی و امی و اهلی و مالی، زما د مور او پلار او زما نفس د نبی صلی الله علیه وسلم نه قربان شي، او له دغه ړوند صحابي د مبارکو سترګو نه چې هغه یې د لاسه ورکړی وي زما سترګې د هغه د سترګو نه قربان شي. راغی یو ړوند سړی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته، فقال یا رسول الله، وی ویل اه د الله رسوله، لیس لی قائد یقودنی الی المسجد، زما لاس نیونکی د څنګ داسې ملګری نشته چې له لاسه مې ونیسي او تر مسجده مې راورسوي تر څو د جمع لمونځونه زه ادا کړم. فسأل رسول الله صلی الله علیه وسلم هل یرخص له، نو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه یې وغوښتل چې ما ته اجازت راکا فیصلی فی بیته، تر څو دغه صحابي په کور کې لمونځ ادا کړي. فرخص له، په ابتدا کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم دله اجازه ورکړه چې زه ولاړ شه او مرزه مسجد ته او کور کې لمونځونو ته ادامه ورکړه. فلما ولا دعاه، چې کله صحابي ستون شو نو بیا یې راوبله، فقال له نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ارشاد وفرمایه، هل تسمع النداء بالصلاه، اذان د لمونځ دپاره چې کیږي دا اوري، حي على الصلاه وحي على الفلاح اوري؟ قال نعم اورم. ی قال فاجب، نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ویله قبول کا دعوت د مؤذن، حتما جمعه تراشا. دا روایت مسلم نقل کړی د پشپک سوا درې پنځوسم. دا لاندې روایت هم د دې په معنی باندې دی، راوی الحدیث عبدالله دی، وقیل عمرو بن قیس المعروف ابن ام مکتوم، یا عبدالله ابن ام مکتوم دی یا عمرو بن قیس ابن ام مکتوم، معنی چې مشهور دی ابن ام مکتوم، معنی له هغه صحابي څخه روایت دی. المؤذن رضی الله عنه، چې دی مؤذنو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم، انه قال یا رسول الله، ده پخپل ویل ده الله رسوله، ان المدینه کثیره لهوام، مدینه د حشرات او د لړمان او مارانو نه ډکه ده، والسباع او لیوان لگیگی د لیوانو نم ډکه ده،
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي عليه الصلاه والسلام ارتويلا تسمع حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الصلاه اخلك منزه تراشي حي على الفلاح اخلك خلاصون او كاميابي تراشي اوري اقول هو اورمي النبي صلى الله عليه وسلم تقول فحي هلا نشابك قبول كدعوه المؤذن وجمعه تراشا دروت ابو داود نقل کړه د 1553 نمبر نسائی دوهم جلد اصول نهم اصول لسم ابن ماجه 1292 او سندی صحیح ده بسناد حسن ابو داود روایت کړه ده و معنا حی هل من تعال راشا دا دو مبارک احادیث په دې کې توقف کو دریګو او د دې شرح کو لمړی مسأله پکې ده دا چې څه خواږه او خایسته او د ایمان ندک گلدار خلق و صحابه کرام چه ده هر خبری ده پاره بایی برای راست لار خونه ده محمد رسول الله صلی اللہ وسلم چه اخستلا یا رسول الله چه وکلم یا رسول الله چه مناسب بی یا رسول الله تاسی پا دی مورد مانی ما تا کم لار را خایی اوز کز منگ استاسو ترمنز رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نشتا و غوفات شوه ده او پا مدینه تو یه بکی یو زورو سلور سوا او دیر شکال پا خواه و پات شوه ده و خواه رو تسپره لی شوه ده یه مؤمنان و دا اغی طریقه و سیرت مبارک او احادیث موجود دی دا هغه نبوی لار و طریقه موجود دی مگ باید دا خفلو سیمو علماء کرامونا دا غصه تپوسونو کو چه ملای امام عالم دین استاز محترم ما تا یو پختنه په دین که پیدا شوی ده تا قرآن و سنت مطابق درست و صحیح جواب را تراک الله دی جنت پا برخه که لکه چه براتلل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا صحابه کرام او پختنه بایده هغنه کولی او بیا با نبی صلی اللہ علیہ وسلم ورت زوابونه ویل او دغه زوابونه زما استاد پار دین ده نو لومای مسئله دا ثابت شلا چه مؤمنان و کتاس پستر گلانده هم استهی د علماو ترڅنګ کینه یو ورشی او د نبوی احادیث او د قرآنی آیاتونو نه په استنباط سره پختن ورزنه وکي چې موږ ته څرګنده عالمه با عمل او نیک عمل انسان موږ ته نبوی لارې او د الله احکامات تشریح کوي یو مسله ته دا ثابتېږي بل مسله ته دا ثابتېږي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د خبرې او د پختنې په اورېدو سره بس لومړی ځل دپاره ځواب ورته ورکړه چې هو تا ته اجازت دی او ته معذوره یې لیکن ډېر زر یې بیا راوغوښته او خپله پخوانۍ خبره یې شاته کړه او نوې خبره او نوې مسئله یې ورته وکړله هغه دا چې اذان اوري د اذان حی علی الصلاه او حی علی الفلاح اوري نو بیا یې قانع که هغه ویل اوس یې اورم ویلی چې زه ستا دپاره په دین کې او په شریعت کې رخصت نه مومم تا له نشته اجازت ته معذوره نه یې د ړوندوالي د وجه نه جمع جماعت مه پرېږده ړوندوالی عذر نه دی د مدینې لړمان او ماران چې د پخو کې اوړي راوړي یا لیوان هغه د مدینې کوڅو ته ماخوستن او سار راکوزیږي او ګرځي او د هغې نه تا ته خطر دی دا ټول خطرات برداشت کړه دا ټول خطرات دا عذرونه نه دي دا احتمالات دی کیدی شي چې هیڅ موجود نه وي په لاره کې او لاره سپینه پرته وي کیدی شي او بل مسلمان دی ملګری شي او تا روغ رمټ د جومات ته درشله ورسوي په دې حدیثو کې دا مسئله هم ثابته شوله دا مسئله ثابته شوله چې ته به د مسئلې هر اړخ څارې بیا به فتوه ورکوي عالم دینه په علم کې دی الله خیر او برکت واچوه ملا امامه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په جانماز باندې ولاړه رب العالمین دې په جنت کا تادی او سرعت په ځوابونو د پښتنو کې مکوه سلزله حواله په اعلم انسان ورکوه چې د بر کلي ملا امام د کوز کلي ملا امام د مارکیټ او د پلانې پلازې ملا امام د سپین او ښایسته جومات ملا امام تر ما ډیر پوه دی هغه ته ورشه خپل مشکل د هغه سره شریک کا په بل چا باندې حواله ورکوه او بیا چې الله علم درکړی دی بیا علم مه پټوه او بیا چې الله د قرآن او سنت نه خبر کړی نو د نورو مشکلاتو د وجه نه اصل او صحیح دین او مسئله مروسته یې کوه د هغې بیان وکړه تر څو امت د هدایت روغه لاره عمومي او هغه تعقیب کړي د دې احادیثو نه د دې مسایلو استنباط کیدای شي
آخرنه مسئله دا ده چې هغه څوک چې په وجود باندې روغ او سالم دی، هغه څوک چې په وجود باندې روغ او سالم دی، او که دا اوس ژوندی وی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، او دا لا معذوره انسان چې هیڅ ډول عذر نه لري، او ورغلی وی ورته ویلی وی چې یا رسول الله ماله اجازه راکړه چې زه په کور کې جمع جماعت پرېږدم او په کور کې لمونځونه کوم، ته څه فکر کوې مسلمانه چې معذور انسان ته محمد صلی الله علیه وسلم اجازه ورنه کړه؟ لا اجد لک رخصه، زه په شریعت کې ستا دپاره اجازت نه مومم، خامخا به جمع ته راځې. نو تا او ما ته چې بې عذره انسانان یو، په صحت آباد یو، لارې مو تأمین دي، او د رڼاګانو کمی نشته دی، او ملګري او لاسنیونکي خادمان زامن او بچیان راسره دي، هغه راسره مله دي، او هغه د ځان سره مسجد ته ویلی شو ایا زما استاد دپاره به عند الله کوم عذر وي د جمع جماعت په پرېښودلو کې؟ نه. د دې وجه نه هغه حدیث حسن بللی شوی دی چې لا صلاة لجار المسجد الا في المسجد، د مسلمان ګاونډي د جماعت چې جماعت ته رسد کولی شي بلا عذر دی په کور کې پاتې شي او جماعت ته ولاړ نه شي، د ده لمونځ ونه شه، لمونځ د ګاونډي د جماعت نه کېږي مګر په مسجد کې. چې ړوند سړی معذور ونه شمېرلی شه، نو آیا ما او تا معذورینی؟ نه. آخرنۍ مسئله ته دا ثابته شوه چې مؤمنانو د معذورو انسانانو جوماتونو ته د وړلو او د رسولو بندوبستونه ونیسئ، که د خیر او برکت نه ډکو مؤمنانو ورونو د ځان سره معذوران او معلولان مشلولان معذور افراد جمع جماعت ته ورسوئ، همره ثواب به وګټئ، د خپل مانځه ثواب، د خپل د هغه د مانځه ثواب د هغه شه، همره پکې ستاشه. لا ابو هريره رضی الله تعالی عنه چې عبدالرحمن ابن سخر نومیږي رضی الله عنه، سخر روایت دی چې ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال، چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي، والذی نفسی بیده، زما دی په لوی الله باندې قسمی چې روح مې د هغه په لاس کې دی، لقد هممت ما قصد ویراده کړی و ان آمر بحطب، چې زه حکم وکم د لرګو په راجمع کولو، فیختطب او لرګي راټول کړی شي، ثم آمر بالصلاة فیؤذن لها، او بیا حکم وکم د مانځه د اذان دپاره چې وخت داخل دی و اذان وکی، ثم آمر رجلا، بیا وسپارم جمع یو بنده مسلمان ته په چټکۍ سره، یو چا ته امر وکم فیوم الناس، چې زما په ځای باندې خلکو ته امامت ورکړي، ثم اخالف الى رجال، او بیا لاړ شم پر هغه خلکو پسې، فاحرق علیهم بیوتهم، او په هغوی باندې کورونه لمبه کړم. متفق علیه. حدیث مفهوم او معنا دا ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې خبر شم چې پلانې او پلانې او پلانې مانځله نه دي راغلي، وخت د مانځه دی او دوی نه راځي، پرون هم نه و راغلی، ابله ورځ هم نه و راغلی، تیر مونځ کې هم نه و، ښه حاضر دی، په کور دی، عذرونه نه لري، ښه په ساعت برابر دی او مانځله نه راځي. نو لام مؤتئل القسم دی، والله چې دا قسم یې کړی و چې لرګي په خلکو راجمع کوم، چې راجمع شي دغه لرګي او بلې لمبې د اور د ځان سره اخلم، دا هغې خلکو کورونو ته ورځم چې جمعو ته نه راځي، جمع جماعت ته نه راځي، او د هغوی کورونو ته لمبې کېدم او کورونه وسوزوما. مسند احمد کې ورسره دا راغلی دي په حسن سند سره، که په کورونو کې اطفال نه وی، بې ګناه زنانه نه وی، معذوران نه وی، نو ما به په داسې بې لمازانو خلکو باندې کورونه لمبه کلی وی او په اور به مو هغه سوی وی. دا کار نبی صلی الله علیه وسلم ونه کو. د دې نه وروسته بیا هغه مثلا منسوخه شوله چې په اور باندې سیزل د انسان ناروا دي. دا خو لا مسلمان بلمازه دی که کافر، د کلمې نه منکري هم په اور یې سیزل نشته. دا عظیم حدیث په دې باندې دلالت کوي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما او تا ته په دې حدیث مبارک کې د جمع جماعت ډیر زیات اهمیت را په ګوته که پې پوهیږو. نو زمونږ او ستاسو دماغ یې خلاص کړه که یو څوک په کور کې ناست او کور یې اور واخلي او دی هم د منځه ولاړ شي او کور یې ملوله پشي،
د دې سړی تاوان او د هغه انسان چې د هغه په کور کې ناست دی او جمعې جماعت ته نه راځي تاوان سره یو شی دی. عظیم حدیث دی. د خطر زنګ په کې زمونږ استاذ لوري ته والی کیږي چې ای د نفس بندگانو، ای په نفس پسې روانو، ای د زړه د خواهشاتو نه متاثره خلکو، کورونه خوشی کوي، جوماتونو ته راووځئ او د جمعې جماعت ترتیب د سره راونیسئ، کنه د دې لایق استئ چې رب العالمین تاسې په دوزخ کې وسوځي په اور د دوزخ کې. یا الله سبحانه وتعالی زموږ په ټول ولس باندې رحم وکړي، د ټول افغانستان او د ټول اسلامي خطه او د اسلامي عالم رب العالمین حفاظت د اور د دوزخ نه نصیب کړي. الله زمنګ زوانان او زلمی او زمنګ زاړه جماعت ته د تلو والا جوړ کې ترسو جمع جماعت مراعات کی، او د دې عذاب نه الله ټول ولست او ټول هیوادوالو ته امن ورکا. وعن ابن مسعود رضی الله تعالی عنه قال، لعبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه روایت ده، دی وای من سره ان یلق الله تعالی غدا مسلما، که څوک په دې خوشحالیږي چې سبا په ورځ د قیامت د الله سره په داسې حال کې مخامخ شي چې دی الله ته تسلیمي، دی مسلمان د دنیا نه تلی روغ رمټ مسلمانی، فلیحافظ علی هؤلاء الصلوات، نو دا انسان دی تلوالی میشوالی وکي په دې لمونځونو باندې. دا لمونځونه دې په جمع او په جماعت باندې ادا کړي، او هغه جماعت کې حیث ینادا بهن، په کوم ځای کې چې دی راوبللی شي دغه لمونځونو ته د اذان د لارې نه، په کوم ځای کې چې اذانونه کېدی شي د دغه لمونځ لپاره. فإن الله شرع لنبيكم سنن الهدى، ځکه الله سبحانه وتعالی هغه جایز کړي دي او ایښي دي ستاسو د نبی دپاره لارې د هدایت. وإنهن من سنن الهدى، پنځه وخته لمونځ په جماعت سره کول دا لارې د هدایت دي. ولو انکم صلیتم فی بیوتکم، که تاسو لمونځونه کول په خپلو کورونو کې، پنځه وخته لمونځ دې کو ای بلا عذر مسلمانه په خپلو کورونو کې، کما یصلی هذا المتخلف، لکه څنګه چې دا پاتې شونکی د جمع نه پټېدونکی د جمع نه په کور کې لمونځونه کوي، فی بیتی په خپل کور کې، لترکتم سنت نبیکم، نو تاسو به د خپل نبی مبارکه لاره پرېښودې وي. ولو ترکتم سنت نبیکم لضللتم، او که تاسو بلا عذره د خپل نبی طریقه او مبارکه لاره او سنت طریقه پرېږدئ نو گمراه به شئ. ولقد رأیتنا، او موږ خپل ځانونه لیدل په مبارکه زمانه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کې، وما يتخلف عنها الا منافق معلوم النفاق، چې نه به روسته کېده د جمع جماعت او د جماعت د لمونځ څخه مگر منافق انسان چې د هغې نفاق به معلومو. ولقد كان الرجل يؤتى به، او به یو معذور صحابي چې هغه به راوستلی شه صف اول صف ثاني د لمونځ صفونو ته به راوستلی شه، یو هذا بین الرجلین، په داسې حال کې چې خپې به یې په ځان پسې کشولې او د دوو نفرو په اوږو به یې لاسونه اړولي وو او را روان کړی شوی به و، حتی یقام فی الصف، تر دې چې اوبه درولی شه په صف کې. دا روایت د مسلم دی، صحیح مسلم هغه نقل کړی دی. او همدارنګه یو روایت کې داسې راغلی دی د مسلم قال، وای راوی، ان رسول الله صلی الله علیه وسلم علمنا سنن الهدى، نبی کریم صلی الله علیه وسلم موږ ته به هدایت لارې طریقې راخولی دي. وإن من سنن الهدى، او بعضی د لارو د هدایتنا د طریقو د هدایتنا، الصلاة في المسجد الذي يؤذن فيه، ادا کول د لمونځ دي د جمع لمونځ په هغه جماعت کې چې له کوم جماعت څخه اذان راوځي. تمکیږو د الله په توفیق باندې په دې روایت کې. راوی الحدیث د دواړو روایتو اغا عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه ده، بنوم عبد الله د پلار نومی مسعود، او عبد الله ابن مسعود په خپل جلیل القدر صحابی حافظ او ماهر د قران کریم، عظیم فقیه د امت، او همدارنګه جلیل القدر صحابی تیر شوی ده، چې د نبی صلی الله علیه وسلم د کور د نفرونه حسابېده او ډیر ګرانو
په نبی کریم صلی الله علیه وسلم معنی د قد و قامت نه کچه او وړوکه او د غوښې د بدن ډیره کمه وه او پونډۍ مبارکې ډیرې نری وې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویل چې والله تاسو خو د دې په دې نریو پونډیو پسې خاندئ، خدا پتله د میزان کې د ډیر وزمین شینه هم د الله په وړاندې قدرمنې دي او درنې دي. دا جلیل القدر فقیه صحابي عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه وعظ کاو او په وعظ کې ټینګار په دې باندې وکړ چې وخلکه د جمع جماعت دپاره مسجد شریف ته راشئ. د هغه د تقریر او د وعظ مضمون دا و، وخلکه که تاسو غواړئ چې سبا سپین مخ د الله سره مخامخ شئ چې الله د تاسو نه راضي او تاسو د الله نه راضي او د جنت وړ او مستحقین ځان وګڼئ په قیامت کې، نو هغه د دې ځای نه جوړیږي. همدلته د دې لمونځونو حفاظت وکئ او هر لمونځ په جمع جماعت باندې ادا کئ، او په هغه جماعت کې لمونځ ادا کا له کومه چې اذان ستا غوږ ته راځي چې هغه د کوڅې او د کلي نزدې جماعت دی. دا مسله به فرعان بیان کو چې کوم مسجد شریف تا ته نزدې دی او بل جماعت د تا نه لرې دی. دا وړوکی جماعت دی، بل جماعت غټ دی. د دې قاري د لږ علم والا دی، د بل قاري د ډېر علم والا دی. بل طرف ته مزه په همدې مسجد شریف کې په همدې ملا امام پسې جمع ادا کا. د دې ثواب د بل محلې او د بل کلي د کوز کلي او د بر کلي د جماعتونو نه اضافه دی، ځکه دا ستا کور ته نږدې دی. دا یوه مسله ضمني بیان شوه. رازو د عبدالله بن مسعود رضی الله عنه د بیان بلې برخې ته بیا فرمایي چې دا زه چې تاسو ته ویم چې که تاسو د الله په لیدو باندې خوشحالیږئ چې الله د تاسو نه راضي او د جنت وړ استئ، نو د هغې لاره دا ده چې پنځه منځونه راټینګ کئ او جمع جماعت ته راشئ، ځکه دا د الله د نبي د لارښوونه ځینې لارښوونې دي او دا سنت طریقې دي او دا داسې سنت دي چې په دې به عمل کوئ او د دې نه به شاتګ نه کوئ. او بیا عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنه د فکر نه یو ډکه خبره وکړه چې هغه څوک د هغه په اصطلاح باندې متخلف ورته ویلی شوی دی، په نورو روایاتو کې ورته منافق ویلی شوی دی، وایي دغه منافق چې په کور کې لمونځ کوي جمع جماعت ته نه ځي، یا د دې روایت په مطلب باندې چې دغه وروسته پاتې شوی په کور کې له مسجده چې دی په کور کې لمونځ کوي. که تاسو داسې په کورونو کې لمونځونه شروع کړه او جمع جماعت هم پرېښود او جماعتونه شل شو، نو تاسو به بېلارې شئ. یا الله زموږ د ټولو پرده وکړي، د الله د نبی صحابي هغه چا ته بېلارې او ګمراه وایي څوک چې په کورونو کې لمونځ کوي او سنت طریقه د جمع جماعت نه مراعاتوي. او بیا پخپله وایي چې زموږ په زمانه کې به دوه ډوله خلک جمع ته نه راتله، په نبوي جماعت کې به دوه ډوله خلک نه راتله. یو هغه شدید مریض چې هغه به د سره په صف کې ودرېدی او کېناستی نه شه، چې هغه به په شدیده ناروغتیا باندې اخته و، هغه به په کور کې لمونځ کاوه، هغه به معذور و او هغه ته شریعت اجازه ورکړې وه د وجې د شدت مرض نه. چې موږ به کتل نو موږ به داسې سخت خلک مریضان چې ناروغتیا به یې ډېره مزمنه اوږده او سخته او شدیده وه، هغه به غیر حاضر و، هغه به معذور و، باک به نه کاوه. دوهم چې به زموږ په جمع جماعت کې موجود نه و، دا به هغه انسان و چې د منافقت به هر چا ته څرګنده او ښکاره و. پلانې ولې جمع لندې راغلې؟ هغه خو منافق دی، ټول کارونه یې د نفاق دي. د هغې په سلسله کې جمع لمونځونو ته په سپکه سترګه ګوري، ملا امام یې بدې شي، مسجد یې بدې شي، جمع جماعت یې بدې شي، منافق دی، ځکه جمع ته نه دی راغلی. پلانې ولې نه دی راغلی؟ هغه ډېر سخت ناروغ و، ځکه نه دی راغلی. خو که به د کمې ناروغتیا والا و چې دوو نفرو به ټینګولی شه او تر جماعته به یې راوستلی شه، هغه سړی به موږ لیده چې هغه به د بل چا په اوږو لاسونه اړولي و او هغه به ځان پسې خپې کشولې تر څو هغه به راوستلی شه او په صف کې به ودرېده. دا حدیث په دې معنې دلالت کوي چې په کورونو کې لمونځونو ته د جواز هیڅ توجیه نشته سوا د عذر نه، چې عذر یا شدید خوف دی د دشمن نه چې بې انصافه مسلمان گمراه شوی مسلمان به مې په ډزولي
او دا حقیقت ته رسېدلی وهم نه وي، لکه اوس چې موږ په ځینې سیمو او علاقو کې اورو چې ځینې بې انصافه انسانان، مسلمانان، ظالمان مسلمانان، بېلارې شوي مسلمانان، لمونځونو ته تلونکي مسلمانان په لارو کې شهیدانوي او وژني، او همدارنګې لمونځ او د جومات مرکز ته ورځي او په داخل د مسجد کې علما کرام او عوام مسلمانان شهیدانوي، شرع د دې جواز نه ورکوي، او دا د خطر او د ضرر نه ډکه موضوع ده، او دا د شعائر الله بې حرمتي او بې عزتي ده، او دا د مسلمان په ناحقه وجنه ده، په حرم الله کې، په بیت الله کې، په مسجد الله کې، چې د خطر او د ضرر نه دغه مسلمان ډک ده، کیدی شي چې دغه قاتل الله د دوزخ تنور ته واچوي. الله دې زموږ په دې هیواد کې ایمانی صلح او قراری راولي. نو د عبدالله بن مسعود د دې حدیث نه ښکاره شوله چې بلا عذر انسان چې په کور کې لمونځ کوي نه ناروغه دی او نه یریدونکی دی، نه ورته خطر متوجه دی، نو دا انسان متخلف دی، په کور کې پاتې شوی انسان دی، او د ده دا عمل عمل د منافقت دی چې جومات ته نه راتګ دی، او دا چې الله عز وجل ته دا لمونځ قبلوي او که نه یې قبلوي، چې کله په قیامت کې د ډېرو خبرو نه پردي څیرې شي، دا حقیقت به هم بربند او راڅرګند شي. شاید او شاید چې الله دې انسان ته ووایي چې لمونځونه دې درواخله، دا د قبلېدو په شرایطو باندې برابر نه دي. وعن ابي الدرداء رضي الله تعالى عنه اخرني حديث يوزر او يوم نمبر حديث راوي الحديث اغا ابو الدرداء رضي الله تعالى عنه دي قال دي وي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما لرسول كريم صلى الله عليه وسلم تخواور دل چويلي ما من ثلاثه في قريه نبوي يودريك سف يوكلك ولا بدو نيا په یو باندې کې لا تقام فيهم الصلاه چې د جمل مونز په دې کې نه اقامه کیږي الا قد استحوذ عليهم الشيطان مگر په دغه خلکو باندې چې د جمل مونز په کې نه کیږي په دغه کلی کې او په دغه کور کې چې درې نفریزه د درې مسلمانان په کې موجود دي دوی د جمع جمعات سیستم او تنظیم نه جوړي په دوی معنی غلبه کړی د شیطان فعليكم بالجماعه تاسمن لازم ده چې د مسلمانو د ډلې سره په واسطه شي د جمع جماعت پابندي وکي فإنما يأكل الذئب من الغنم القاصيه زکلی و هغه ګډه بزا په اسانۍ سره خوړی شي چې لکندکا جدا شوی وي دا روایت ابو داود نقل کړی دی سند حسن دی القاصيه هغه منفرد او ځان لګړه چې د ګډو د کنډک نه جدا شي په اسانۍ سره د چوپان د مخ نه لري شي په اسانۍ سره هغه لیوه خوړی شي نو څه فایده یې وکړه ځان یې هلاک نو هغه مسلمان چې د جمع جماعت پابندي نه کوي نو په ده باندې شیطان غالبه شوی دی او شیطان دی خوړلی دی. راځو د ټول باب خلاصې ته. د جمع جماعت د اهمیت په لړ کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم پنځیشت او ویشت درجې وښودلې، همدارنګې دا توضیح یې ورکړه چې ړانده سړي ته هم اجازت نشته چې هغه په کور کې لمونځ وکړي، او معذور انسان ته اجازت نشته چې تر څو حی علی الصلاه و حی علی الفلاح اوري للری ځای به هم مسجد ته تشریف راوړي. څلورم مضمون دا شو چې هغه څوک چې جمع جماعت ته بلا عذر نه راځي کور یې د سیزلو لایق دی، او همدارنګې په دغه انسان باندې د نفاق او د منافق خطره ده، او همدارنګې په دغه انسان باندې چې هیڅ عذر نه لري که دی په کلي کې اوسیږي او په بانډه کې اوسیږي او د جمع جماعت بندوبست نه کوي په دوی باندې شیطان غالبه شوی دی. دا ټول روایت چې راجمه کې خلاصه مطلب تینا هم دا څرګندیږي چې و مسلمانانو دا تقسیمونه مه کوئ چې د جمع مون سنت دی او سنت کرالل ثواب دی او کرا نغلل باک نشته، دا خبرې غلطې دي، بې اساسې دي. د عبدالله بن مسعود
من افقه صحابه رسول الله صلى الله عليه وسلم فتوا داده چې دا سړی ضال ده په گمراه لار باندې روان ده چې د جمع ته نه حاضرېږي. اسال الله العظيم باسمائه الحسنى وصفاته العلى ان يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. للويا الله عز وجل غواړم چې الله دې زموږ استاسو اعمال قبول کړي او الله دې ټولو نارینو بالغانو ځوانانو کشرانو او زړو ته جمعتونو ته د تللو توفیق ورکړي، خصوصا د سار جمع او د ماخوستن جمع ته. اله العالمین په وطن کې مسوله او قراري راولي، د بلمازانو په درکېدو او د منځګزارو په ډېرېدو سره اله العالمین وطن کې مسوله او قراري راولي، د جمعتونو په آبادولو سره، د مدارسو په آبادولو سره او په ډېرو اذانونو سره اله العالمین زمنګ خاوره خایسته کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. خالق دا خير شري بلا تا خالق نشتا، رازق دا كل عالمي بلا تا رازق نشتا.